پنځه ارکان دي د اسلام. علماو لیکلي دي که په دې کې یو انسان د یو نه هم انکار وکړي نو په دې سره دی کافر کیږي. په دې پنځو ارکانو کې یو انسان د یو نه هم انکار وکړو چې کلمه نه وامه نعوذ بالله نه منم کلمه الله نه منم نعوذ بالله نبی علیہ السلام نه منم دی په دې سره څه شو؟ کافر شو. یا منځ نه منم یا زکات نه منم یا حج نه منم یا د رمضان مبارک روزې نه منم نعوذ بالله دا خبره چا وکړه نو په دې سره دی کافر شو د اسلام ووت. او ها انکار تی نه کوي خو کوي نه وایي منه مه خو کومه نه نو بیا فاسق دی. عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل بنی الاسلام علی خمس د اسلام بنیاد په پنځو سیزونو باندې ولاړ دی. پنځه سیزونو باندې د اسلام بنیاد ولاړ دی. په هغې کې اول خبره دا ده چې شهادت الله اله الا الله د لا اله الا الله کلمې گواهی کول. لا اله الا الله محمد رسول الله. شهادت الله اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله د دې خبرې گواهی کول یعنی کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله چې دا کلمه دې په ژبه وویله او په زړه کې دې ومنله ته مسلمان. اول رکن د اسلام دا دی. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و اقام الصلاة منز ادا کول د منز پابندی کول. چې کله تا دا کلمه وویله چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو ته مسلمان شوې. نو تا ته په اسلام کې اول حکم چې مخامخ کېږي حکم د مانځه دی و اقام الصلاة د منځ پابندي. ځکه حدیث مبارک کې راځي که نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی د مسلمان او د کافر په منځ کې فرق په مانځه سره دی. مسلمان هغه دی چې دی به منځ کوي او کافر هغه دی چې هغه منځو نه کوي. نو اول دویم حکم او دویم رکن د اسلام چې دی نو هغه څه شی دی؟ منځ دی و اقام الصلاة. نو د منځ پابندي دا ډیره لازمه ده. په دې مانځه کې انسان د الله تبارک وتعالی سره خبرې کوي مناجات کوي. د دې وجې نه علماو لیکلي دي چې کو په زړه کې دې دا راله چې زه د الله سره د رازدارۍ خبرې وکړم نو په مانځه باندې ودرېږه. په دې مانځه کې د الله سره د راز خبرې دي او چې کله ته د مانځه ترجمه زده کړې نو ته به پوه شې. د منځ ترجمه هر مسلمان له پکار دی چې د خپل منځ ترجمه باندې پوه شي چې دا زه څه وایم دا زده کړي. نو چې کله تا د مانځه ترجمه پوه کړه تا ته به پته ولګي چې دا د الله تبارک وتعالی سره زه خبرې کوم. ایاک نعبد خاص تعالی را بندگی کو و ایاک نستعین خاص تا نه مدد غواړم. دا د الله سره لګي کنه الله ستا بندگی کوم ستانه مدد غواړم. الله ما ته سمه لار وښیه. الله د ګمراهانو او د غضب شویو خلکو لار راته مه ښیه. الله د نیکانو خلکو لار راته وښیه. اوس دا ټولې د الله تبارک وتعالی سره خبرې دي که نه دي؟ نو په منځ کې د الله تبارک وتعالی سره خبرې کول دي. الله تبارک وتعالی ته خپل مشکلات مخکې ته کول دي. د هغې کې د الله تبارک وتعالی نه مدد غوښتل دي. د دې وجې نه د نبي علیه الصلوۃ والسلام او د صحابه کرامو طریقه دا وه چې کله به پې هم مشکل راغی نو هغوی به په مانځه ودرېدل. په مانځه کې به د الله نه غوښتله که نه مشکل به راغله نو هغوی به د الله تبارک وتعالی سره خبرې په مانځه کې شروع کړي. نو د انسان ضرورت خو زیات دي که نه مشکلات زیات دي که نه د دې وجې نه مونځ هم د ورځې څو پېرې دی
پنځه پیری د انسان مشکلات زیات دي د انسان ضرورت زیات دي حاجات زیات دي د دې وجې نه مونځ هم د ورځې پنځه پیری دی چې په دې پنځو ټایمه کې ته الله تبارک وتعالی سره خبرې کوي دویم رکن د اسلام چې دی نو هغه څه شی دی و اقام الصلاة د مونځ ادا کول او دریم نبی علیه الصلاة والسلام فرمای و ایتاء الزکاة د زکات ورکول ځکه چې الله تبارک وتعالی خپل مشکلات مخې ته کوي د الله سره خبرې کوي الله تبارک وتعالی ستا مشکلات حل کوي کو هر قسم مشکلات دي کو مالی دي او بدني دي نبی الله تبارک وتعالی فرمایي زه دې مشکلات حل کوم ٹھیک شو نو زه خو تعالی درکړه کوم نو چې دا درکړه کوم په دې کې لږه غونته کیسه د غریبانانو د پاره هم مقرر کړه لږه غونته کیسه پکې غریبانانو له ورکوه نو و ایتاء الزکاة دریم زکات ورکول او چې د څلورم رکن د اسلام و حج البیت د بیت الله شریف حج کول دا د هغې چا باندې فرض دی چې څوک طاقت لري دومره طاقت شته دی چې د حج داخله هم کولی شي هلته تللی شي بیا واپس راتلی شي او دومره نفقه په کور کې پرېښودی شي چې د ده راتلو پورې د ده بچي استعمال کړي نو دومره پیسې چې د چا سره وي چې دی په حج له تللی شي او راتلی شي په کور کې څه ناڅه پیسې پرېښودی شي په ده باندې حج فرض دی که وایي نه کو سخت ګناهګار دی که په دې حالت کې مړ شو ګناهګار دی ګورې نو حج البیت حج د بیت الله شریف او پنځم و صوم رمضان د رمضان المبارک روزې نیول نو دا پنځه ارکان دي د اسلام علماو لیکلي دي که په دې کې یو انسان د یو نه هم انکار وکړي نو په دې سره دی کافر کیږي په دې پنځو ارکانو کې یو انسان د یو نه هم انکار وکړو چې کلمه نه وامه نعوذ بالله نه منم کلمه الله نه منم نعوذ بالله نبی علیہ السلام نه منم دی په دې سره څه شو کافر شو یا منځ نه منم یا زکات نه منم یا حج نه منم یا د رمضان مبارک روزې نه منم نعوذ بالله دا خبره چا وکړه نو په دې سره دی کافر شو د اسلام ووت او ها انکار دې نه کوي خو کوي نه وی منم خو کومه نه نو بیا فاسق دی کافر نه دی خو څه شی دی فاسق دی چې مني خو کوي نه نو دا پنځه ارکان د اسلام دي د دې ډیره زیاته پابندي پکار ده